ندعو ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما وفلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وَإِن تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا آمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَالْكِتَابِ الَّذِي نَزَّلَ عَلَى رَسُولِهِ وَالْكِتَابِ الَّذِي أَنزَلَ مِن قَبْلُ وَمَن يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا صدق الله العظيم سورة النساء يوصل بين زد رشتم نمبر آيات يا أيها الذين آمنوا اي مؤمنانو كونوا تاسو شيء قوامین قائمی دن کی بالقسط فانصاف سرا شہداء للہ گواہی ورک ان کی خاص دا اللہ پاک دپارا ولو علی انفسکم اگر کہ دا گواہی وی پخلاف دستاسو دزاننو او الوالدین یاد مور پلار او والاقربین او در رشتہ دارانو یعنی گواہی چی کوئی خاص دا اللہ در ازاد پارا اگر کہ پہ خلاف دا دیوی این یکن غنیین او فقیرن کچریوی غنیین مالدار او فقیرن
یا غریبانان فاللہ اولا بهما پس اللہ جل شانہ ډیر مهربان دی داغوی په ذات باندې. تاسو غریبی مالداری ته مګوري گواہی صحیح ورکړي ځکه الله جل شانہ داغوی په ذات باندې ډیر زیات مهربان دی په نسبت تاسو. فلا تتبعوا الهوى پس تاسو تابعداری مکوي د خپلو خواهشاتو. ان تعدلوا دا چې تاسو انصاف قائم نه کوئ انصاف نه کوئ. و ان تلووا او که چېرې تاسو جبې کږې کړې یعنی غلط بیانې مو کړه. او تعرضوا یا تاسو مخ واړو د انصاف نه یا د گواهۍ نه شاته شوئ. فإن الله كان بما تعملون خبيرا پس بے شک اللہ پاک ستاسو پا عملون باندے خبردار دے. یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو آمنوا باللہ تس ایمان روڑی پا اللہ باندے ورسول پا رسول داغ باندے. والکتاب الذی او پا کتاب باندے نزل علی رسولہ چغی نازل کړی دی په خپل پیغمبر باندې الله پاک. والکتاب الذی او ایمان نوړی په کتاب باندې کتابونو باندې انزل من قبلو چې نازل کړی دی الله مخکې د قران نه. ومن یکفر بالله او رسول چې کفر کوي په الله باندې انکار کوي د الله نه وملائکته او د فرشتو نه وکتبه او د کتابونو نه ورسوله او د پیغمبرانو نه والیوم الاخر او دورز دا آخرتنا فقد ضل ضلالا بعیدا فتحقیق سر دی گمراشو پا گمراه لری سرا. ان الذین آمنوا بے شکا کسان چغی ایمان روڑی دی ثم کفرو بی کفرو کو ثم آمنوا بی ایمان روڑو ثم کفرو بی کفرو کو ثم ازدادو کفرن بیا دی زیاد چل پی اعتبار دو کفر سرا. لم يكن الله ندي الله پاک ليغفر لهم چه بغنو کی دیتا ولا ليهديهم او ندي الله پاک چه هدایت کی دیتا سبیل اندلاری. بشیر المنافقین تزیر ورکے پیغمبر علیہ السلام منافقان تاب ان لهم عذابا علیما چه بشک وی بدوی دپار عذاب دردناک. الذین منافقان اغا کسان دی یتخذون الكافرین چی دونیسی کافران لر اولیاء دوستان من دون المؤمنین سوا دا مومناننا. ای بتغون عندهم العزتا آی دوی لطوی پنیز دا دی کافران باند عزت. فإن العزت پس بیشک عزت چی دی للہ خاص دا اللہ پاک دا پار دی جمیعا طول. وقد نزل عليكم او پتحقیق سر نازل کے دل اللہ پاک پتا سو باندی فی الکتاب پا کتاب کی اندا خبرہ اذا سمعتم کل چتا سو ووری آیات اللہ آیاتنا دا اللہ پاک یکفر بها انکار کولیشی کفر کولیشی پدی کتاب باندی ویستازئ بها او ټوکې کولې شي په دې قران پسې. فلا تقعدوا معهم پس تاسو مکې نه د دغې کسانو سره چې دوی ټوکې کوي قران پسې. حتا تر دې پورې یخوذو چې دی مشغول شي مصروف شي فی حدیث غیر په نورو خبرو کې د ټوک نه وړي. انکم یقینا دوی چې دی انکم یقینا تاسو اذن په دغه وخت کې مثلهم په شان د دوی به کچر تاسو سره ناسي. ان الله بشك الله پاک جامع المنافقین جمع کون کې دي منافقان لرا والکافرین او کافران لرا فی جهنم پ جهنم کې جميعا ټول. الذين يتربصون بكم کافرانا کسان دي چې دي انتظار کوي پتا سو باندې. فإن كان لكم فتح من الله دا منافقان هغه کسان دي چی دی انتظار کی پتاسو. فإن کان لکم فتح من اللہ پس کچریشی فتح ستاسو دا پارا دا اللہ پاک دا طرفنا. قالو دی وی علم ناکم معاکم آیا مغنو تاسو سرا. وإن کان للکافرین نصیب
او کچری وی د کافرانو د پاره ایسا یعنی غی پتا سو باندې غالب شي. قالو نو وی دا منافقان د کافرانو ته الم نستحوذ علیکم آیا موږ نو غالب شي پتا سو باندې ونمنعکم من المؤمنین او موږ نوې منا کړی تاسو د مؤمنان یعنی کچره موږ د مؤمنان سره په تاسو غالب کیدون کیو لیکن موږ تاسو نه دفاع کوله دا غي نه بخپل حصہ غواړي. فالله يحكم بينكم پس الله پاک به فیصلو کی په ما بین د دوی کی یوم القیامت په ورځ د قیامت باندې. ولن يجعل الله او هرگز نه دی ګرځول الله پاک للكافرین یا هرگز به اون ګرځي الله پاک د کافران للکافرین د کافرانو د پارا علی المؤمنین په مؤمنانو باندې سبیلا لارا د غلبی. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.